د 8 کاله ماشوم ولګېد که نه او 14 ماشومان یې قتل کړل، د دنیا نه یې رخصت کړل. ملګرو دا واقعه راغلې ده په انډیا کې چې دې هلک نوم دی عمرجیت ټامبه نوم یې دی. دا واقعه په انډیا کې راغلې ده. په انډیا کې یو کلی و چې په هغه کې 1500 تقریبا 1500 کسانو زندګي تېروله او ډېره په خوشحالۍ باندې تېروله. په هغه باندې یوه ورځ داسې قیامت راغی که نه چې ټول خلک خفه شو چې دا څه روان دي په دې زمونږ په دې کلي کې. نو هلته د یو پلار چې دی نو یو زوی و چې هغه ورک شو، صرف یو زوی و، نو هغه ایسته کې ورک شو. نو هغه په تاڼه کې راپورټ وکړو که نه، چې په تاڼه کې کله راپورټ وکړو پولیسانو انویسټیګیشن شروع کړو که نه، تشویش یې شروع کړو ملګرو چې هغه په هر ځای کې کوتو خو ماشوم میلاو نه شو. بیا چې دوی په یو پټي کې هغه ماشوم وموندو، خو د هغه حالات دومره خراب و چې هغه ماشوم چا نه پېژاندو چې دا دغه ماشوم دی او که نه دی. بیا چې کله وپېژاندو که نه، نو هغه پولیسان هم ډېر زیات وګرځېدل چې دا ماشوم چې دی نو دا چا په داسې بې دردۍ باندې قتل کړو. خو بیا تقریبا وخت تېرېدو که نه چې هره ورځ به یو ماشوم ورکېدلو او په دغه پټي کې به څه کوو، دغه پټي نه به یې رایستو ملګرو. بیا یوه ورځ پولیس هم ډېر زیات حیران شول چې دا څوک داسې کار کوي که نه. بیا تقریبا 4-5 کسان ورک شولو، بیا هم پولیسان څه شول ناکامه شول او کومه کلي واله چې وو نو هغه هم ډېر زیات حیران شولو چې ولې دا څه چل وشو چې زموږ خوشحاله زندګي او داسې یو ماشوم راغوښتلی کېږي او څه کېږي وژلی کېږي. هغوی بیا څه وکړل، خپل ماشومان یې بهر ته نه پرېښودل. تقریبا چې بیا 10 ماشومانان څه وشول، 10 ماشومانان څه وکړو زندګي هم لاړه، 10 ماشومانان ووژلی شول او د دغه پټي نه څه شوله برآمد شول، لکه په دغه پټي کې وو، دغه پټي نه به یې راوایستل. خو پولیسان بیا هم ناکامه شول، پولیسان هم ډېر زیات حیران شول چې څنګه ماشوم وژلی کېږي او دی چې کومه کلر دی نو هغه نه پته نه لګي ملګرو. عمرجیت ټامبه چې دی نو یو ماشوم رااخلي او وژني، دوی ته پته نه وه. په اخره کې د عمرجیت ټامبه چې و نو د خپل د ترور لوری چې و نو هغه یې ټارګېټ کړ وه که نه، او ترور لوری چې و نو هغه یې بهر ته به د کور نه راوتله، په کور کې به وه او دې هم دا هم غټ ډرامې و که نه. په څه چل ولې څه وکړه بهر ته یې راویسته که نه او جنۍ سره لوبې کولې، په لوبو کې ویسته کې هغه پټي ته ورسوله کومه چې نور کسان یې قتل کړو ختم کړی و د دنیا نه. چې کله هغه پټي ته ورسوله که نه نو هغه دې چې و نو کومه کپړې چې وې نو هغه یې ترې ویستې او یو کاڼی راواخیسته او د دغه جینۍ ککرۍ ته یې راواچاوه. چې کله ککرۍ ته جینۍ ککرۍ ته کاڼی راواچاوه نو هغه څه شوه بېهوشه شوه ملګرو. چې کله هغه جینۍ بېهوشه شوه نو کاڼی یې ورته راواچولی او هغه جینۍ یې ختمه کړه. بیا چې و نو د دې عمرجیت ټامبه چې دی نو د کور خلکو په دې عمرجیت ټامبه باندې شک راغی که نه چې دا دی د دې و چې په دې 8 کاله ماشوم باندې څوک شک هم نشي کولی ځکه چې په دې مقدمه هم نه کېږي. بیا عمرجیت ټامبه خاندان پې شک راغی نو عمرجیت ټامبه مور ولګېدله او په پولیس کې په تاڼه کې رپورټ وکړو که نه چې دقسې دا ماشوم دی او هغه باندې رپورټ وکړو. چې کله هغه رپورټ وکړو ملګرو نو دا کومه پولیسان چې دي نو دوی انویسټیګیشن شروع کړو نو دا ماشوم یې څه کړو ویې موندو. چې کله دا ماشوم وموندو دی یې کله تاڼې ته راوستو، په دې تاڼه کې یې 2 خړسه وتمبول که نه نو دې ورته مکمل قصه وکړله. ولې چې زه دا ماشومانان ځکه وژنمه چې کله زه ماشوم وژنم او دا کومه چغرې وایي که نه نو ماله ډېر زیات خوند ناکوي او نه ورسره زما څه دښمني شته، هېڅ مې ورسره هم نشته، واسې دا وژلی ماله خوند ناکوي. ملګرو خو تاسو ته پته ده چې په دې باندې څه ایفایار هم نشته، چې په دې ایفایار نه و ملګرو نو دا ماشوم یې نه دی، دی هسپتال ته رخصت کړو چې تا هسپتال ته یوسه. چې کله هسپتال ته یوړ 2 میاشتې وشوې که نه چې ډاکټرانو وکتو نو هغه ښه برابر و، هر څه یې ښه برابر و، لیکن ذهني طور پر ښه صحیح و. نو بیا ډاکټرانو ورته وویل چې دا پګلخانې ته یوسئ که نه، په پګلخانه کې به دا وي ملګرو نو چې دا څه وکړي که دا چېرته بهر ته بیا لاړ شي نو دا بیا مړې کوي. دا واقعه په انډیا کې راغلی او ما چې تاسو سره هم شریک کړمه. دا ویډیو د نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ.